نو ما در ټول ډیر نعمتونه داسي چې هغه ډیر عظیم نعمتونه ای لیکن د انسان سره دغه احساس ور سره نه ای او چې کله هغه نعمت د دسه یو طرف ته سي دغه سرسته بیا د انسان سره دغه احساس پیدا سي حضرت سعدی رحمت الله علیه وی هر نفس کی فرو می رود ممد حیات است دا هر سات چې د شکشت بدن درازی پدې د انسان زندگی وژدیش ته پر خپل باندې لاس ورونه سور بند کدستی مری و چون بر می آید مفرح ذات است او دا سات چې برته د بدن سره وځي در خپل در پزه پدې سره د انسان زړه خلاصی د انسان زړه خوشحالی پیدا کوي اور فرد در فس در هر نعمت فس در هر نفس دو نعمت موجود پا دی هر ساک دو نعمت اللہ ایش دی او بر هر نعمت شکر واجب او بر هر نعمت باندی دا اللہ شکر واجب دی پر انسان باندی او بر هر نعمت باندی دا اللہ تعالی شکر لازم دی نو روجہ اللہ تعالی پر انسان باندی دا دی دا پار راولی چی انسان تلوجہ ورکی تند ورکی او د لوږی او د تندې په وخت کې د انسان سره د الله تعالی د نعمتونو قدر او احساس پیدا سي او چې د کم چا سره د نعمت قدر او احساس پیدا سو هغه ته بیا الله تعالی پر دې نعمت باندې د شکر ادا کولو توفیق ورکړي او شکر ادا کول د الله پر نعمتونو باندې د عظیم عبادت بلل کیږي او په دې خاطر باندې چې روژه دا د انسان د بدن د صحت لوی علامه بلل کیږي د هارون رشید بادشاہ حضور ته یو طبیب رااله نصرانی طبیب دی د ده د علاج دپاره چې کله مجلس وسو نو هغه طبیب ورته وایي چې زه خو د طبابت په علم کې ډیر مخته تللی یم او ډیر نور علوم مې هم د ځانه سره حاصل کړي دي او ستاسو یوه پوښتنه کوم هغه پوښتنه مې دا ده چې تاسو وایاست چې زموږ په قرآن کې د زندګۍ د اصولو هر ترتیب بیان شوی دی ورته قرآن کریم کې د طبابت علم راوښی الله تعالی کوم ځای کې طبابت بیان کړی دی حالانکه طبابت د انسان د زندګۍ یو ضرورت دی د دې ضرورت معلومات الله تعالی چیرې بیان کړی دی د هارون رشید بادشاه مجلس کې ډېر علما ناست دي علی ابن حسین یو عالم دی هغه ورته وایي بادشاہ سلامت کې اجازت یې زه به جواب ورکړم ورته یې جواب ورکړه هغه ورته وایي زموږ قرآن کې الله دا لیکلی دی کلو وشربو ولا تصرفو خوراک به هم کوئ چشل به هم کوئ در حد به تجاوز نه کې کوئ او چې کله مې در حد په دې کې تجاوز وکړي بیا په تاسو کې بیماری راځي او په تاسو کې ناجوړي راځي او زموږ دپاره د صحت بهترین راز دغه دی هغه بیا ورته وایي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په احادیثو کې تاسو د زندګۍ هر ضرورت بیان سوی بولئ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په احادیثو کې د صحت دپاره بهترین راز څه دی نو هغه ورته وایي پیغمبر علیه السلام په احادیثو کې دا لیکلي دي چې د انسان معده د ټوله بدن حوض دی او د انسان د ټوله بدن دارومدار د صحت او د ناجوړۍ دارومدار پر دې معده باندې ولاړ دی کچیرې د انسان په معده کې سلامتیا او په ټوله بدن کې سلامتیا ده کچیرې د انسان په معده کې بیماری راله په ټوله بدن کې بیماری راله او د انسان د معدې د سلامت لپاره طریقه دا ده چې انسان کله خوراک کوي نو درې حصې به معده کوي یوه حصه به د خوراک دپاره وي یوه حصه به د اوبو دپاره وي یوه حصه به د سا دپاره وي نو بیا به د انسان معده سالمه پاته وي او د هغې څخه وروسته به د انسان د بدن صحت او سلامتیا باقي پاتې وي اور تے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په حدیثو کې د صحت لپاره بنیاد دغه شی بیان شوی دی هغه نصرانی هغه ورته وایي بادشاہ سلامت ستاسو دین ستاسو قرآن ستاسو د پیغمبر احادیث زموږ د ارسطو د افلاطون د لپاره زموږ پر رب باندې قسم چې دی په خپل رب باندې قسم پر رب باندې قسم چې دا غی د لپاره په علمي طب کې مې اسنه دی پریش چې هغې دپاره د صحت کم راز ستاسو قرآن او ستاسو احادیث بیان کړی دی نو د ارسطو د افلاطون دپاره هم هېڅ پاته نه دي نو د روژې اول حکمت چې الله تعالی پر انسانانو باندې ږدي هغه دا دی چې د انسان په صحت کې د سلامتیا لوی راز دی او د انسان د صحت دپاره اکسیر دی او انسان د زیات خوراک سره ګرځول او کم زیات خوراک چې د انسان د بیماری ذریعه ګرځي د هغې څخه د انسان حفاظت کول او د انسان د بدن د صحت او د سلامتیا بندوبست جوړول په دې کې روژه راوستلو کې د الله اولنۍ حکمت علماو دغه بیان کړی دی
او دویم حکمت علما او دا بیان کړی دی چې روژه د اسلامي مساوات بهترین نمونه ده. د روژې په خاطر باندې که مالدار دی که مسکین، د روژې په خاطر باندې که نارینه دی که زنانه، د روژې په خاطر باندې که غربت والا دی که او که ثروت والا دی، هغې ټوله په یو شکل باندې زندگی روانه کړي، هغې په یو رنګ باندې زندگی روانه کړي، د هغې د سهاره څخه تر ماښامه پورې د ژوند تیرولو کیفیت یو شان وي، نو دا د اسلامي مساوات بهترینه نمونه الله تعالی په دې انسانیت کې د روژې په شکل باندې ایښی ده. او دریم حکمت علماو دا بیان کړی دی چې د روژې په خاطر باندې د انسان شهوات نفسانیه او د انسان خواهشات جسمانیه دا کنټرولیږي، چې کم خواهشات نفسانیه او کم شهوات جسمانیه انسان پر ګناه باندې مجبوره کوي، د هغې د کنټرول او د هغې د حفاظت لپاره بهترینه طریقه الله تعالی پر د انسانیت باندې روژه راولي. لکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ځوانانو ته یا معشر الشباب، اے د ځوانانو ډلې، کم څوک چې په تاسو کې د نکاح طاقت لري نو هغې خپله نکاح وکړي، که کم څوک د نکاح طاقت نه لري هغې د خپلې زندګۍ حفاظت غواړي، نو فعلیکم بالصوم، بیا به تاسو روژې نیسئ او د روژې په خاطر به ستاسو د ځوانۍ او ستاسو د زندګۍ حفاظت کول کیږي. نو د انسان چې کم خواهشات نفسانیه دي، د انسان چې کم شهوات جسمانیه دي، د هغې حفاظت او د انسان د زندګۍ حفاظت الله تعالی په روژه باندې کوي، نو په دې خاطر روژه الله تعالی پر د انسانانو باندې ایښ دي.